سکل په کڑکیچ کې د لاډیرو خلکو ژوند بدل شو. په غزي کې له اسرایلو سره پر پوله په زرګونه فلسطینیان د مظاهرو پر مهال په مرمیو ټپیان شوي چې له امله یې په غزي کې پر روغتونونو فشار ډیر شوی دی. د روزنې په دې خونه کې فلسطینی جراحان رګونو ته له زیان رسولو او غړو له پرې کولو پرته جراحي عملیات زده کوي. دوی د څارویو پر اندامونو تمرین کوي او د یو داسې برتانوي جراح ډاکټر لخوا زده کړه ورکول کیږي چې خپل مسلک کې مخکښ دی. فلسطینیان له تیر مارچ میاشتې راهیسې مظاهرې او غوښتنه کوي چې له کلابندې سیمې بیرته خپلو مینو ته د ستنېدو اجازه ورکړل شي. اسرائیل وایي پر پوځیانو یې د خونړیو بریدونو دفاع کوي او د دې بریدونو تر شا د اورپکو د مشرانو لاس دی. په دومره شمیر کې جدي ټپیان به هیڅکله په کوم هیواد کې نه وي. د مارچ میاشتې له پای راهیسې تر اوسه څه باندې 15,000 کسان په مردکیو ټپیان شوي دي، خو درملنې لپاره یې کافي امکانات او جراحان نشته. جان والفي درې کاله وړاندې د سره صلیب له نړیوالې کمیټې سره په لومړي ځل غزې ته تللی و. د دغلته له فلسطینی جراحانو سره خپله څه باندې 40 کلنه تجربه شریکوي. احمد ابو هودا یو له هغو کسانو دی چې له جان والفي نه یې زده کړه کړې. هغه اوس په خپله په دې روغتون کې د جراحانو د یوې کوچنۍ ډلې مشري کوي. له مارچ میاشتې راهیسې دوی له 140 نه د ډیرو کسانو پیچلي جراحي عملیات کړي دي. ما احساس کاوه چې مرم، خو دوی بیرته راژوندی کړم. زه له ډاکترانو ډیره منندویه یم. هر جمعه نور ځوانان هم له اسرایلو سره له پولې په جدي توګه ټپي حالت کې روغتون ته مراجعه کوي. د برتانوي جراح لخوا روزنه د دې لامل شوې چې د ګڼو کسانو د پښو درملنه وشي، خو د غزې د روغتونونو په خونو کې ګڼې ګوڼې د ټپونو د میکروبي کېدو او پښو د پرې کولو خطر ډیر کړی دی. که دغلته کړکیچ دوام وکړي، ښایي د لا ډیرو کسانو ژوند د تل لپاره بدل کړي.